بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د خپل لیکچر سیکنډ پارت چې دی نه هغه به کنټینیو کو. د دې نه مخکې چې دی نه مونږ د دې هغه انټروډکشن او د جین هیریډیټي او هغه خبرې چې دی نه پکې مونږ کړې وې. انوایرمنټ پورې مونږ ویلی وو. انوایرمنټ څه دی؟ Environment is nothing but the sum total of the surrounding in which an individual has to live. Environment څه ته وایي؟ Environment دې ته وایي چې کوم زموږ د ټول surrounding چې دی دې ته څه وایي؟ دې ته environment وایي. Psychologically, an individual environment is related to all those stimuli which he faces from the moment of fertilization till death. Simple خو مونږ دا وویل چې زموږ کوم surrounding چې دی نه دې ته مونږ environment وایو. خو چې کله ته سایکولوژیکلی انوایرمنټ ډیفاین کړې نو بیا به ته څه وایې؟ بیا به ته انوایرمنټ چې دی نه هغې ته وایې چې د فرټیلایزیشن نه والا ټل د ډیته پورې څومره سټیمولس چې تا ته میلاویږي دا ټول ستاسو دی دا انوایرمنټ دی. صحیح شو؟ سایکولوژیکلی چې تا ته د فرټیلایزیشن نه والا او د ډیته پورې څومره سټیمولس تا ته میلاویږي دا ټول ستا په څه کې راځي؟ په انوایرمنټ کې راځي. صحیح شو؟ کم سټیمولس چې تا ته میلاویږي. Rule of heredity and environment in the development of behavior. The individual personality is the product of both heredity and environment. اوس وایي د heredity او د environment چې دی نه هغه په behavior په development کې څه رول دی؟ نو دلته کې دا خبره کوي وایي د یو کس personality چې ده که نه personality هغه څه ده؟ is the product of both heredity and environment. دا product دی. صحیح شو؟ دغه پرسنالټي د څه شي؟ د هیریډیټي او د انوایرمنټ چې تا ته هیریډیټي او د انوایرمنټ د لاسه به ستا څه جوړیږي؟ ستا پرسنالټي به جوړیږي. مطلب د هیریډیټي او انوایرمنټ داسې واخلئ لکه را میټیریل او د دې نه به بیا مینوفیکچر کیږي جوړیږي به څه شی؟ پرسنالټي به دې جوړیږي. in some cases heredity may overpower development and in certain other cases environment may very strongly influence growth and development. وای په بعضی کې داسې چې هیریډیټي چې دنه هغه overpower شي. overpower مطلب غالب شي په development and in the certain other cases environment may very strongly influence growth and development. وای په ځینې ځای کې هیریډیټي چې ده هغه غالب شي ستا په بیهیویر په ډیولپمنټ کې او په بعضې چې دی نه په هغې کې انوایرمنټ څه شي؟ انوایرمنټ چې دی نه هغه غالب شي په څه باندې؟ په هیریډیټي باندې او ستا هغه بیهیویر چې دی نه هغه د انوایرمنټ د وجې نه څه شي؟ د هغې د لاسه ډیولپ شي. It is because of this difference individual differ in physique, character and other personality trait. او د دې هم دا وجه ده چې د دې د لاسه هر انسان چې دی نه هغه فزیک مطلب جسم د هغه کریکټرز او داسې نور پرسنالټي خصوصیات چې دی نه هغه د یو بل نه څه دي؟ ډفرنټ دي. A child's development represent the interactions of heredity and environment. د یو ماشوم چې دی نه د هغه د ډیولپمنټ هغه د هغه ډیولپمنټ چې کېږي نه هغه د څه د لاسه کېږي؟ د heredity او د environment د لاسه. Heredity determines the potential of a child while the environment influences the extent to which that potential is achieved. heredity چې دا فار ایگزامپل یو ماشوم دی نو د heredity جست دا مونږ ته وایي چې potential of the child. potential مطلب دا دی چې په ده کې یو خاص کریکټرسټک شته. صحیح ده؟ په ده کې یو خاص کریکټرسټک شته خو په دې باندې د انوایرمنټ صحیح انفلوئنس دیټ ایکسټینټ ټو وچ د پوټینشیل از اچیوډ چې دا پوټینشیل په ده کې شته چې دا به په ده کې دی به دا حاصل کی که نه کی. لکه یو ماشوم دی هغه ته د فادر نه جین راغلی دی یا د هغه د انسسټرز نه جین راغلی دی چې هغه ګوډ کرکټر دی. صحیح شو؟ یو ښه کرکټر دی خو بدقسمتۍ نه چې دی نه هغه ته انوایرمنټ میلاو نه شو نو چې هغه ته انوایرمنټ میلاو نه شو نو دغه ټیلنټ به د ده څه شي؟ د ده به لاس شي. ځکه خو مونږ اکثر دا خبرې ډېرې اورو که نه مونږ چې کله په بهر ملکونو کې زیاتر جاپان یادېږي چې هلته کې ماشوم چې دی نه هغه د پرایمري نه دغه ته وایي سیکنډري 6-7 کلاس ته شي نو هغه ټایم کې سایکالوجسټ چې دی نه هغه د سټډي وکړي چې دا ماشوم کم طرف ته چې دی نه دی زیات مایله دی او بیا چې هغه پته ولګي چې دی کم سایډ ته نو هغه قسم انوایرمنټ هغه ته څه کړي؟ هغه ته پرووایډ کړي. صحیح شو؟ او بیا هغه ماشوم چې دی نه هغه بیا په هغې کې څه شي؟ خپل بیسټ چې دی نه هغه پکې شو کړي که نه. نو دغه خبره دلته کې کوي چې هیریډیټي چې دی نه هغه یو پوټینشیل دی ستا په جینز کې پراته دي خو چې تا ته انوایرمنټ پرووایډ شو نو د انوایرمنټ د انفلوئنس د لاسه د انوایرمنټ د اثر د لاسه به داسې چل وکړې ته به خپل دغه پوټینشیل څه کې؟ اچیوډ به یې کړې. صحیح شو؟ دغه پوټینشیل چې دی نه دا به ته حاصل کړې.
نو ځکه دلته کې دا خبره کوي چې هیریډیټي او انوایرنمنت چې دی نه هغه څه دی هغه یو را میټیریل دی او په پروډکټ کې به هغه موږ له سره کوي د پرسنالټي چې یو کس څنګه پرسنالټي ډیولپ کیږي ډیپینډ بس کوي په څه باندې په هیریډیټي او په انوایرنمنت باندې both heredity and environment have their share in molding the life and personality of the individual د قسم خبره ده چې heredity او environment چې دنه هغه څه چل کوي هغه جوړي ستا personality صحیح شو د یو individual چې دنه د هغه personality جوړي heredity is responsible for all the inborn traits the instincts emotion IQ reflex action and physical traits صحیح شو څومره خصوصیات چې دي صحیح شو نو د هغې دپاره responsible دی څه شی heredity صحیح شو کم inborn traits چې پیدایشي خصوصیات چې تا ته میلاو دي instinct صحیح شو جبلت موږ چې وایو emotions او IQ reflex action and physical traits دا ټول چې دي نه داسې دي دا په جینز کې موجود وي environment is responsible for the growth and development of the physical mental and social traits او environment چې دی نه هغه responsible دی د څه دپاره د physical mental او د social traits د development لپاره چې دی نه هغه څه دی هغه responsible دی ښه environment تا ته provide شو صحیح شو نو ته به فزیکلی هم ښی منټلی به هم ته ټیکې صحیح شو سوشل کم خصوصیات چې دی نه هغه به هم ستا ښی دا ټول په انوایرمنټ باندې ډیپینډ کوي صحیح ده چې فزیکلی مطلب جیم دی صحیح شو جیم چې دی نه هغه اویلیبل دی د واک دپاره ټریک دی صحیح شو هایکینګ دپاره چې دی نه ښکلي سپاټس دي داسې د منټل هیلث چې دی نه او د سوشل هیلث دپاره ستا انوایرمنټ ستا سراونډینګ چې دی نو پازیټیو خلک دي سپورټیو خلک دي صحیح شو چې څومره سپورټیو خلک وي نو ته به څه کېږي ته به دومره چې دی نه ستا هغه منټل ګروث به ستا کېږي او دومره به ته سوشلی چې دی نه هغه به ښه کېږي Environment is responsible for the growth and development of the physical, mental and social traits. The two forces, heredity and environment, are not opposed to each other but are complementary like seed and soil. دلته کې دا خبره کوي وای دا دوه کم فورسز چې مونږ ډیفاین کړل heredity او environment وای دا یو بل کینسلی نه صحیح شو دا اپوزیشن کې یو بل ته نه دی ولاړ but are complementary دی چې دی نه دي څه دي دی کمپلیمنټري دي د یو بل دپاره صحیح شو یوزفل یا اټریکټیو ټوګیدر مطلب دواړه چې دی نه هغه د یو بل دپاره څه دي ضروري دي لکه سیډ او سایل صحیح شو چې د دې سیډ چې دی نه د دې مثال داسې واخلې لکه جین او د سایل چې دی نه دا ورته څه دی انوایرمنټ دی نو چې سیډ ته کېدی او انوایرمنټ سایل ورته ښایي ښه خاوره یي صحیح شو بنجر ځمکه نه یي اوبه پي صحیح شو او نو هغې کې نور مرض چې دی نه هغه پکې نه یي په ځمکه کې نو هغه سیډ چې دی نه هغه به څه کوي هغه به ښکلې ګروت کوي نو د دې مثال داسې دی لکه سیډ او سایل The heredity is the raw material out of which the object is to be prepared and the environment is the technique and other material for the manufacture صحیح شو نو heredity چې دی نه هغه یو را میټیریل دی صحیح شو را میټیریل دی او environment چې دی نه وایي هغه داسې نور میټیریلز دي چې هغه به د دې سره یوځای شي او څه چل به وکړي یو ښه پرسنالټي چې دی نه هغه به ډیولپ کړي مینوفیکچر به کړي جوړه به کړي to individual of the same heredity might differ when put in a dissimilar environment یو دوه انډیویجوال دي او سیم هیریډیټي ده دا مخې ته بیا په دې ټوین سټډي کې ډېر ښه ایکسپلین کړي دي خو دلته کې جسټ دا کې چې مطلب دوه انډیویجوال دي د هغو جینز یو شانتي دي یو هم ښه کرکټر دی او بل هم ښه کرکټر دی خو د انوایرمنټ د ډیسیمیلریټي د لاسه دی به څه چل کي دی به بیا یو به ښه کرکټري او بل بني خیر که به دواړو کې هیریډیټي چې دی نه هغه جینز کې چې دی نه هغه موجود دی Again, two individuals of a differing heredity would probably differ in spite of identical environment. اوس یو دوه مطلب داسې دي چې د هغو په جینس کې نشته خو انوایرمنټ ورته پرووایډ شو نو د هغو به بیا د یو بل نه بدلي So we can predict that if we change either factors, the product is change. نو وای مونږ داسې ویلی شو چې که فرض که مونږ فیکټرز چې دی نه هغه څه کوو هغه چینج کوو نو پروډکټ به څه کېږي هغه به چینج کېږي فار ایگزامپل یو ښه کرکټر دی تا ورته فیکټرز څه دي خو انوایرمنټ دی کنسیډر کوي که نه تا ورته انوایرمنټ چې دی نه هغه ښه پرووایډ کو نو کرکټر به دې جوړېږي صحیح شو یو کس دی د هغه به جینز کې چې دی نه کرکټ نشته او تا ورته فیکټرز دغه کړل تا چې دی نو انوایرمنټ ورته کرکټ والا پرووایډ کو نو هغه نه به یو ښه کرکټر څه شي هغه جوړ شي دوی چې د دې دواړو په دې باندې څه دی په دې باندې افیکټ دی ټوین سټډي اوس چې دی نه هغه په دې جینټیک اینډ سایکالوجي کې یوز کېږي په جینټیک اینډ سایکالوجي کې د انویسټیګیشن دپاره
چې د دې جینز او د دې انوایرنمنت څه افیکټ دی نو د دې لپاره ټوین سټډي چې دی هغه دی کړې ده. ټوین سټډي compare similarities between different types of twins to determine the genetic basis of a specific trait. صحیح شو چې مطلب په دې کې چې دی نو مونږه differentiate کو different types of twins to determine the genetic basis of a specific trait. صحیح شو د environment او د genes سټډي کولو لپاره د چې دی نو د ټوین سټډي کړو. یو مونوزایګوټیک ټوینز دی او بل چې دی نه هغه ډایزایګوټیک ټوینز دی. مونوزایګوټیک ټوینز څه ته وایي؟ مونوزایګوټیک ټوینز هغې ته وایي چې هغه identical وي. دې ته identical twins هم وایي. are the result of one zygote divided into two each having the same chromosome and the genes they contain. داسې چلو شي چې موږ وایو چې کله سپم چې دی نه هغه ایک سره میلاو شي نو زایګوټ تی جوړیږي فرټلایز شي. نو دلته کې دا کم زایګوټ چې دی نه دا یو پاتې نشي خو دا زایګوټ دوو ته تقسیم شي او سیم کروموسوم وي او سیم جینز وي. مونوزایګوټیک چې دی نو په هغې کې صحیح یو زایګوټ وي او هغه زایګوټ چې دی نه هغې سره څه چلو شي هغه دوو ته ډیوایډ شي او دوو ته ډیوایډ شي او سیم کروموسوم او سیم جینز وي. د دې د لاسه د دواړه چې دی نو دی بیا آیډنټیکل وي. د دې شکل چې دی نه هغه د یو بل سره بالکل میچینګ کوي. د دې فنګر فرینټ چې دی نه هغه د یو بل سره میچینګ کوي. سیکس چې دی جنډر میل فیمیل نو دا ډیفرنټ کوي خو دا هم اکثر سیم راځي. ډایزایګوټیک ټوینز څه ته وایي؟ ډایزایګوټیک ټوینز sometimes called fraternal یا non-identical twins are the result of a two separately fertilized egg and are no more related than any other pair of a sibling. دلته کې اوس دا خبره کوي چې دا ډایزایګوټیک ټوینز چې کوم دي نو اصل کې په دې کې څه چلي په ډایزایګوټیک ټوینز کې sorry ما دا سلایډز نه وړولي. ډایزایګوټیک ټوینز چې دی نه هغه وایي sometimes called paternal یا non identical twins. ایشو دې ته فیټرنل هم وایي او یا دې ته non identical twins ورته وایي. non identical twins ورته وایي نو دا ولې ورته وایي ځکه چې په دې کې یو سپم چې دی نه هغه دوه ایګ ریلیز شي. صحیح شو دوه ایګ ریلیز شي او دواړه ایګ چې دی نه هغه ډفرنټ سپم څه شي هغه فرټلایز کړي لکه د یو ایګ دپاره یو سپم او د بل ایګ دپاره بل سپم نو دوه زایګوټ چې دی نه هغه به دې کې څه شي هغه پکې تیار شي نو دې ته ډایزایګوټیک ټوینز وایي او دا نان آیډنټیکل وي. د دې شکلونه هم د یو بل سره یو شان دي فنګر فرینټ هم د یو بل سره یو شان دي او سیکس چې دی نه هغه هم زیاتر یو شانتې نه راځي نو ځکه دې ته څه وایي ډایزایګوټیک ټوینز وایي چې دوه ایګي او دوه سپمي او مونوزایګوټیک چې دی نه هغه خو یو ایګ یو سپم دی خو زایګوټ چې دی نه هغه څه شي هغه دوو ته ډیوایډ شي. دا کم بیهیویر جینیټکس چې ورکړی دی دا کم فیکچر چې ورکړی دی نو دا هم دا آیډنټیکل ټوینز دا ویني. دلته کې چې دی نه دغه زایګوټ چې دی نه هغه دوو ته ډیوایډ شوی دی او دلته کې دوه سپم دي او دوه ډفرنټ سپم او دوه ډفرنټ ایګ لکه یو جدا بل جدا او د هغې نه چې دی نه هغه بیا ډایزایګوټیک ټوینز چې دی پیټرنل هغه ته څه شوی دی جوړ شوی دی. اگزامپل دی ورکړی دی why identical twins look exactly the same because each twin share the same genes as their identical sibling. why identical twins یو شانتي ولې چې دا دواړه د یو زایګوټ نه جوړ شي یو زایګوټو هغه دوو ته سپلټ شوی دی او سیم کروموسوم وي او سیم جینز وي د دې وجې نه دې ته مونږه آیډنټیکل وایو. When a mother is pregnant, the fertilized egg hold the mixture of genes from both the mother and father. دا خو مونږ ته پته ده. Occasionally, this fertilized egg splits into two eggs with the exact same mixture of genes. This result into two identical people who are similar to one another in the way they look and behave. صحیح ده نو دغه چلو شي چې کم دغه کم د فادر نه د مدر نه کروموسوم راغلی وي یو زایګوټ تیار شي خو په آیډنټیکل ټوینز کې دا چلو شو چې دغه زایګوټ دوو ته تقسیم شو او هغه زایګوټ دوو ته تقسیم شو سیم نمبر اف کروموسوم په یو زایګوټ کې او سیم نمبر اف کروموسوم په بل کې نو د دې وجې نه د دې هغه لوک چې دی نه هغه سیم وي د دې هغه بیهیویر چې دی نه هغه سیم وي. جین can carry instruction that can make it more likely for you to develop certain illness or conditions. ایشو نو موږ ته پته ده جینز چې دی نه هغه باډي له انسټرکشن ورکوي او باډي چې دی نه په هغې طریقه باندې فنکشن کوي. فار ایگزامپل جینیفر ده او کیرن both have a genes associated with obesity. دا دواړه ټوینز دي او دواړه چې دی نو په هغو کې د obesity هغه جینز موجود دی. Their genes could tell their body to increase the size of their fat cell or dictate how they use fat in their body.
وای په دې دوانو کې جینیفر او کیرن چې دین دوانو توینز دي صحیح ده او په دې دوانو کې د اوبیسټي هغه جینز چې دین هغه پکې موجود دي نو د اوبیسټي د جینز پکې موجود دي نو د دې ته د دغه باډي دا کم د اوبیسټي دا کم جین چې دین د باډي ته وای پیټ سیل ته وای تاسو انلارج شین چې پیټ سیل انلارج شین زیات پیټس چې دین هغه بیا اکومولیټ کوي دویمه خبره ریلیز کیمیکل لایک هارمونز which control hunger and appetite د دې هغه کم جینز چې دین د دې باډي ته وای تاسو هارمونز ریلیز کوي چې هغه د دې هغه هنګر او اپیټایټ چې دین هغه سکی هغه کنټرول کوي وس د هنګر د فاره د اپیټایټ د فاره چې دینه هغه مطلب چې ولګه په خلکو باندې راولي هنګر فراولي نو دا غي د لپاره هارمون چې دینه هغه ګریلین دی صحیح شو جی ایچ آر ای ایل آی ان صحیح شو ګریلین هغه برین ته میسج وکي چې موږ له خوراک پکار دی او ته چې دینه بیا خوراک وکړین دا هارمون چې دینه په دې کې زیات ریلیز کیږي دغه شانته دغه د فاره چې کله مطلب کم کس چې لکه خلک چې موړ شي صحیح شو نو د هغه نه ورسته چې کم هارمون سیکریټ کیږي هغه ته لیپټین وای صحیح شو ال ای فی ټی آی ان صحیح شو لیپټین او هغه ریلیز کیږي چې کله ته موړ شي نو هغه برین ته میسج لاړ شي چې بس ته نور بس کا صحیح شو نور مخوره نو ګریلین چې دینه هغه د ولګي د فاره او لیپټین چې دینه هغه چې کله خلک موړ شي دا هغه د فاره ریلیز کیږي influence behavior is a Jennifer and Karen interact with their environment. For example, if Karen begins to gain weight, she may seek out fewer opportunities to exercise because going to the gyms make her feel uncomfortable. وس دلته کې مونږ ویل چې بدی کې د اوبیسټي جینز موجود دي او د جینز کار دا دی چې هغه په پیټ سیل ته وي تاسو انلار شي او زیات هارمونز چې دنه هغه سیکریشن پکې کوي نو بدی باندې ولګه هم زیات راځي نو زیات خوراک کوي او الریډي جینز چې دنه هغه پاغي کې د اوبیسټي هغه جینز موجود دي نو دی بس کې غټي او بل د دې هغه جینز چې دنه هغه سکی هغه د دې دا بیهیویر پکې هم ډیولپ کی چې جیم ته دی نشیتله شرمیږي صحیح شو دغه کم دغه چې دا کیرن چې دنه وای هغه شرمیږي هغه جیم ته نشیتله نو دا هم د دې جینز د لاسه بدی باندې سي افیکټ چې دی په جیم ته نشیتله نو جیم ته نشیتله خوراک زیات کوي اوبیسټي جینز پکې موجود دي نو سی چل بکیږي غټیږي بکنه دلته کې ګوره بیا دغه اگزامپل مزید ایکسپلین کړی دی how do your life experience influence your genes suppose Jennifer is raised by wealthy parents who have access to the best healthier foods her parents cook nutritious meal like vegetable risotto and lentil soup and limit the amount of sugar salt and fat their daughter consumes وس دلته کې جینیفر چې دنه هغه په یو مالدار کورنۍ کې پیدا شوې ده او الته کې د هغې د نیوټریشن چې دنه د هغې څه کېږي د هغې هغه مور فلارې د هغې د نیوټریشن خیال ساتي جینیفر learns to love fruits and vegetables and does not crave excessively salty or sweety foods د جینیفرز مور فلار چې دنه هغې له شوګري او سالټ او د دې فیټي خوراک چې دنه هغه ولا کم ورکوي او جینیفر چې دنه هغه په خپله هم د هغې مور فلار نه دا خبره لکه مطلب انټرنلایز کړله چې هغه ویجیټیبلز او فروټس خوښوي او دا شوګرز او دا چې دنه دا یې اوس ډېر نه خوښ هر پیرنټس هیو ا significant amount of time to play with her and teach her to live an active lifestyle پیرنټس چې دنه هغه ولا ټایم ورکوي چې مطلب خپل ماشوم له چې دنه هغه سره گیمز کوي صحیح شو کرکټ فوټبال جو بھی ہے یو گیم سره کوي نو د هغې د لاسه هغه فزیکلی هم اکټیو ده ګوره خوراک هیلدي یو خو په مالداره کورنۍ کې پیدا شوي دی نو هغه پیرنټس چې دی نه هغه څه کوي د هغې د ډایټ خیال ساتي شوګر سالټ او د دې هغه خیال ساتي سویټ پې زیات بند کړي هغه ول نه ورکوي او جینیفر چې دی نه هغې هم انټرنلایز کړي دا خبره چې دا زه ډېر نه خورم او بل ټایم وله ورکوي او په هغې کې ورسره څه کوي ګیم وکوي ورسره By eating nutritious food and staying physically active, the genes increasing her chance of developing obesity are not expressed and she never develop obesity. وس دلته کې هغې ته داسې قسم انوایرمنټ پرووایډ شو نو جین کې شته اوبیسټي هغه جین پکې شته خو جین خو ځان ایکسپریس کولی نه شي لکه څنګه چې موږ په پینایل کیټینوریا کې خبره کوو چې پینایل کیټینوریا به هلې چې دته د بهر نه پروټینز میلاویږي نو چې امینو اسید پروي په باډي کې سیوا کیږي نو دلته کې هم دغه خبره ده چې بهر نه انوایرمنټ هغې ته سیټ ته فزیکلی اکټیو ده د نیوټریشن ولا خیال ساتي مور فلار نو که په دې کې هغه جینز موجود دی خو ایکسپریس کیږي نو صحیح شو نو انوایرمنټ شته انوایرمنټ چې دی نه هغه ته ښه پرووایډ شو نو هغه جینز چې دی نه هغه سپریس پاتې شو او اوبیسټي چې دی نه هغې کې راښکاره نه شوه بل طرف ته کیرن ده کیرن however he is raised by low income parents who lived in an area where fresh healthy food is scarce and expensive because her parent cannot afford fruits and vegetables. Karen eats a lot of frozen fake meal and fast foods which are higher in sugar, fat and salt.
Her parents both work multiple jobs and Karen spends her time alone in front of television. Karen eating and physical activity habit enhance the expression of her genes for obesity. دغه example opposite ته چې Karen چې دنه هغه په یو غریب خاندان کې پیدا شوې ده او د هغې مور پلار چې دنه هغه مطلب د هغې د ډایټ خیال چې دنه هغه نشي ساتلی او هغه فروز فوډ چې دنه هغه خوري مطلب میلز او فاست فوډس چې کوم دی او شوګر او فیټس او سالټ او دا چې دنه دا ښه استعمالوي او پلس د هغې مور پلار چې دی نه هغه مطلب غریبانان دي نو هغو ملټیپل جابس کوي صحیح شو نو د دې ته خپل لور ته چې دی نه هغې ته ټایم نه میلاویږي چې هغې سره چې دی نه فزیکل اکټیویټي وکړي او گیمز وغیره ورسره وکړي نو الریډي فوډ ورته هم صحیح نشته اوبیسیټي جینز پکې موجود دی او فزیکلی اکټیویټي هم نشته نو څه چل به کېږي جینز چې دی نه هغه به څه شي هغه به په دې کې ایکسپریس کېږي صحیح شو جین به په دې کې ایکسپریس شي نو دغه خبره کوي چې انوایرمنټ او د انوایرمنټ او جین چې دی نه هغه سره هغه د یو بل دپاره انټر لینک دي که فرض کا جین شته خو چې انوایرمنټ ورته مونږ اپسنټ کو نو جین به ځان نشي ایکسپریس کولی صحیح شو خو که فرض کا جین شته او انوایرمنټ ورته مونږ هم پرووایډ کو نو هغه جینز چې دی نه هغه به ځان څه کولی شي هغه به ایکسپریس کولی شي دې ځای پورې بس جو ختم شو السلام علیکم